اولاد یې پر هغه خویو تربیه کیږي او لویږي. عبد الله ابن زبیر دا شجاعت یوازې د خپل پلار زبیر رضی الله تعالی عنه څخه نه زده کړی، بلکې د خپلې انا صفیه بنت عبد المطلب چې د رسول صلی الله علیه و آله وسلم عمه او د زبیر رضی الله تعالی عنه مور وه، د هغې څخه هم دا زده کړه کړې وه. نو خود عمر رضی الله تعالی عنه د رسول صلی الله علیه و آله وسلم قول تکرار کړي، ویل هذا ابن ابيه، دا جرأت او شجاعت د زبیر څخه په میراث ورسېدلی دی. هر کورنۍ چې خپل اولاد پر یو خوی تربیه کوي په اولاد کې هغه خوی پیدا کیږي. په مور کې چې کوم عادات او اوصاف موجود وي اولاد یې هم په هغه اوصافو او خویو تربیه کیږي. عبدالله ابن زبیر ته دا اوصاف جرأت او شجاعت یوازې د پلار څخه نه، بلکې د خپلې انا صفیه بنت عبد المطلب څخه هم په میراث ورپاته وو. صفیه رضی الله تعالی عنها په شجاعت او دلاوري کې ډېر عجب دریځونه لري، چې یو د هغو څخه د خندق د غزا واقعه ده. هغه دا چې نر مسلمانان د خندق د ساتنې او مشرکانو د مقابلې دپاره ټوله د مدینې منورې څخه وتلي وه. کورونه، ښځې او کوشنیان یې یوازې په مدینه منوره کې پاته وه، چې د هغو د ساتنې او دفاع ذمه یهودو پر غاړه اخیستې وه، او ویل موږ څوک نه پرېږدو چې مدینې منورې ته راداخل سي. او کم وخت چې بیا یهودو غدر، خیانت او وعده خلافي شروع کړه، د مشرکانو سره یې لاس یو کوي، نو ویل اول به یې د ښځو څخه راشروع کړو، چې دا د یهودو د شرمه ډکه او د بېغیرتۍ عمل و، چې د خلقو پر مقابله یې جرأت نه کاوه، بلکې غوښته یې چې ښځې بنجانې ونیسي. څرنګه چې رسول صلی الله علیه و آله وسلم د ټولو مسلمانانو ښځې د ډېر حفاظت په خاطر په مدینه منوره کې په یوه کلا کې سره یو ځای کړي او پرې ایښي وې، نو یهود وویل تاسې دغه کلا ته د معلومات لپاره نفر ولېږئ، چې آیا هلته نور څوک شته چې د کلا حفاظت کوي او که یوازې ښځې دي. نو هغه یهودي راغلی، د غله پر قسم پټ پټ کلا ته ورنږدې کېږي چې معلومات وکړي. قصه اوږده ده، مقصد دا چې اصلا په کلا کې نر نه و موجود، او که یهود په دغه پوه سوي وای چې په کلا کې نر څوک نسته، پر کلا یې حمله کول. مګر دلته صفیه رضی الله تعالی عنها خپل همت، هوښیاري او شجاعت ښکاره کړي. په کمربند یې ملا وتړل او یو لوی لرګی چې د خیمې ستن وه دا یې راواخیستی، او د هغه یهودي جاسوس په لار کې ورته پټه سوه. کم وخت چې هغه یهودي و دغه منطقې ته راورسېدی، دفعتن پر راوغورځېده او یهودي یې پر سر په هغه لرګي وواهه. جاسوس خوزار سو او دا راغله، د هغه سر یې په خنجر ځینې پرې کړي او سر یې د ځان سره واخیستی، لوړه و کلا ته وخته، او دغه سر یې د دغه یهودي جاسوس پر هغه نورو ملګرو ور وغورځاوه. یهودو چې ولیده چې هغه د دوی د ملګري سر دی، نو ویل والله کلا په خلکو ټکه ده. دغه صفیه رضی الله تعالی عنها وه چې خپل زوی زبیر د عبدالله پلار یې پر شجاعت تربیه کاوه. نو به خپل زوی تر ښار د باندې و یو تاریک او د بیرې ځای ته بوتی، داسې ځای چې هلته به خلق د بیرې په خاطر نه سوای ورتلای. او د زبیر رضی الله تعالی عنه عمر په هغه وخت کې 15 کاله و. په دغه ځای کې به الکی هلک به بیرېدی او ژړل به، خو دې به هلته پرېښاوه، دا به ځینې ولاړه. خلقو به ورته ویل دا کوچنی دي وبیراوه. دې به ویل زه داسې تربیه ورکوم چې و نه بیرېږي او فارس ځینې جوړ سي. نو زبیر رضی الله تعالی عنه د کوچنیوالي څخه داسې تربیه سو چې بیره یې نه پیژندل. په دغه شجاع او دلاوره کورنۍ کې عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه لوی سو. ورځې دي تیریږي، څو د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه د خلافت په وختو کې د مصر د فتح کولو دپاره زبیر ابن العوام د عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه د کومک دپاره مصر ته ولاړي، چې د مصر په فتح کې د عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه کومک وکړي. ځکه د عمر ابن العاص رضی الله تعالی عنه لشکر فقط 8000 نفره و، او په هغه وختو کې یوازې د مصر د قبطیانو شمیر 2 میلیونه و. دا بې له هغه رومیانو چې په مصر کې موجود و، یوازې نر قبطیان 2 میلیونه نفر و، او د مسلمانانو لشکر چې د هغو د جنگ او د مصر د فتح دپاره ورغی فقط 8000 نفره دي. غواړي چې مصر فتح کړي،
سرنگا چه عمر ابن العاص رضي الله تعالى عنه ده مسلمانانو ده لشکر عمومي قومندانو او ویلی ده چه ده ده لشکر عدد دیر کم دی او نور کومکی لشکر تا هم ضرورت لري نو و حضرت نو ده حضرت عمر رضي الله تعالى عنه سخه ده نورو اتو زرو نپرو غشتنه وکر عمر رضي الله تعالى عنه غشته چه کومکی وکی مگر سرنگا چه شاو خواه پا پارس او شام کی نورو فتوحاتو هم جریان درلو دی مجاهدین سره پاشلی و د حضرت عمر رضی الله تعالی عنه سره په مدینه منوره کې څوک نه و پس له ډیره کوششه فقط څلور زره نفر پیدا کړ نو یې څلور نفر ته حال ولېږي چې د دغه کومکی لشکر سره ولاړ سي اوس څلور زره نفر کومکی لشکر دی او څلور نفر ورسره دي او عمر رضی الله تعالی عنه و عمر بن العاص ته ولیکل چې ما اته زره نفر در ولېږل هلته و عمر بن العاص ته څلور زره نفر ورغله نو عمر و حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته ولیکل چې ماته څلور زره نفر راورسېدل هغه نور څلور زره چیرې دي حضرت عمر رضی الله تعالی عنه ته ولیکل یا عمر ما څلور زره نفر در ولیږل او د هرو زرو نفرو پر سر یو نفر ولاړ دی چې هغه یو و ماته یا زما په حضور د زرو نفرو مقام لري چاغه څلور نفر زبیر ابن العوام مقداد ابن الاسود عباده ابن صامت او محمد ابن مسلمه دي چې زما په حساب هر یو پر زرو نفرو حساب دي نو زبیر رضی الله تعالی عنه په مسلمانانو کې پر زرو جنگی نفرو حساب او زبیر رضی الله تعالی عنه هغه څوک دی چې د رومیانو په کلا ورننه وتی هغه چې رومیان د ډیر مودې لپاره محاصره و او ځانونه په دغه کلا کې ساتل زبیر رضی الله تعالی عنه چې د هغو کلا ته ورننوتی چې دا په خپله اوږده قصه ده کوم وخت چې عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه خلیفه او امیر المؤمنین وټاکل سو د عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه عمر یویشت کاله و او د جهاد شوق یې درلودی غوښتل یې چې د مجاهدینو سره د جهاد دپاره ولاړ سي خو عثمان رضی الله تعالی عنه منع کاوه ویل ته به زما سره پاتې کیږي او هر ځای چې و کومکي لشکر ته ضرورت پیدا سي د هغه لشکر سره دې لیږم شاید یو لشکر کومک وغواړي هغه وخت زه تا ته ضرورت لرم او ته به د هغو د کومک دپاره ورځې او واقعا هم دغه ضرورت په هغه لوی جنګ کې پیښ سو چې د تونس فتح وه ورونو کوم وخت چې مصر فتح سو نو مسلمانان نور هم په افریقا کې مخته تله او فتوحات یې کول څو و تونس ته ورسېدل په دغه وختو کې د روم پاچا په قسطنطنیه کې و چې اوس استنبول ورته ویل کیږي او د مسلمانانو فتوحات یې لیدل وبیرېدی چې ټوله پاچاهي مې د لاسه وځي نو یې ډېر لوی لشکر جوړ کړي چې عدد یې تقریبا دوه نیم لکه نفره و څرنګه چې مصر د مسلمانانو په لاس کې و نو خود یې لشکر مصر ته نسوای لیږلی نو یې دغه لشکر د کښتیو په واسطه و تونس ته ورداخل کړي اوس نو په دغه وختو کې د مصر والي عبدالله ابن سعد ابن ابي سرح و چې د عثمان رضی الله تعالی عنه د خاله زوی و هغه چې د رومیانو دغه لو لشکر کشي ولیدل نو یې د مسلمانانو یو لشکر جوړ کړي او د رومیانو پر طرف چې په تونس کې و ورهي سو مصر یې پرېښاوه او په خپله دی د دغه لشکر مشر او قومندان و غواړي چې په تونس کې د روم سره جنگ او مقابله وکړي خیر په تونس کې دوه لشکره سره مخ په مخ سوه او جنگ شروع سو دې جنگ ډېره موده په بر کې ونیول خو یو طرف هم پر هغه بل نسي کامیابه کېدلی په دغه جنگ کې د مسلمانانو عدد د دیرشو زرو نفرو په شاوخوا کې و او د رومیانو لشکر تر دوه لکه نفره هم زیات و مګر بیا هم یو لشکر نسي کولای چې هغه بل طرف ته شکست ورکړي نو عبدالله ابن سعد و حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه ته حال ولېږي چې کومک ته غواړي عثمان رضی الله تعالی عنه هم څونه لشکر چې سره یوځای کولای سوای سره جمع یې کړي چې عدد یې لږ و او د اول وار د پاره یې د دغه لشکر قومندان عبدالله ابن زبیر رضی الله تعالی عنه وټاکي ویل ولاړ سه او د عبدالله ابن سعد کومک وکړه عبدالله هم د دغه لشکر سره د تونس و طرف ته رهي سو پا
فدغه